دواړه اوس ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو هیوادوالو، الله مو راوله. زه به دغه د هغه لینک ورته هغه کوم. یار ټول هر څه مې له یاده وتلي دي. لینک دغه جینه کېږي، دا هغه ده. دا لینک تاسو کولی شئ چې زمونږ د هغه دغلته بس زه هغه لیکم ښه. صرف لینک ورکوم د هغه په سر باندې سده د لایف په سر دلته لینک ده ښه. د StreamYard تاسو کولی شئ چې له همغه طریق نه لایف کې برخه واخلئ. غواړم چې د یوټیوب چینل کې هم دغه لینک ښه دا ورکم. تاسو کولی شئ چې راشئ زمونږ یوټیوب چینل له لارې او فیسبوک له لارې مونږ سره په لایف خپرونه کې ګډون وکړئ. نو زه اوس تاسو ته لینک در کوم د فیسبوک او یوټیوب دواړو. ښه نه دلته لینک ورکوم چې راځي. ټویټر کې کولی شئ چې تاسو لایف کې ګډون وکړئ. لایف ته راشئ. ولازده زما عزتمند سرلوړي او بریالي لره. راځئ ښه ته رحله ښه دا ښه ده. لایف ته راشئ ملګرو، عزیزانو دوستانو، لایف ته راشئ. لایف ته راشئ ملګرو، عزیزانو دوستانو، لایف ته راشئ. نصیب الله خان تاسو کولی شئ چې موږ سره په لایف کې مستقیم اړیکه ونیسئ او لایف خپرونه دا څو خیر ستاسو دې هم ژوندي. دا څو ورځې فیسبوکیانو وژلی ومه او نن مې یو ځل بیا له قبره سر راپورته کړ، سره ووتلمه. نو د فیسبوک مرګونه دي په دې 15 کالو کې د میاشت کې یو وارې وژني، خو چې اجل نه وي پوره د انسان ژوند پاتې وي، هغه څوک نشي کولی چې پای ته ورسوي. نه له مرګه ډارېږو، نه دې د مونږ په مرګ څوک خوشحالیانې کوي. پیدا مرګ ته یو، مرګ مو یو قرض ده. نو تاسو کولی شئ چې لایف کې ګډون وکړئ
زه به تاسو ته طریقه وښیم ځکه زه ډېر وخت لایف نه وم راغلی. د سټوډیو لینک د هغه هم څه کېکاږه، تاسو کولی شئ چې مستقیما موږ سره په لایف کې ګډون وکړئ. هغه شاورلیټه راز دلته وګوره، وینې د فیسبوک او د یوټیوب دواړو هلته موږ ته ښیي چې دې نه کمنټ سوی ده. ښه کړې ده. الله دې تاسو هم ژوندي لري. نه ولاکه مرګ مو په هېڅ چا نه ورېږي. هر څوک ځان نه وروسته بچي پاتې کېږي، مېرمن پاتې کېږي، مور او پلار. په دښمن مو مرګ نه ده پیرزو، او خپله خو له مرګ نه ډارېږو نه. کیسه کې هم دی. راځئ راځئ راځئ، الله مو راوله، الله مو راوله. یا ملګری خو راغی. نن مو د افغانستان سیاسي حالاتو باندې بحث ده، ځکه د تېرې 9 میاشتې مو منې که څه پې ویلي. لومړی خبره دا کوو چې ولې شرعي مسایل، حجاب د ښځو په رابطه باندې، دغه مسایل د غربي رسنیو لخوا نه په غرب کې روزل شوي د امریکایانو بوډاګانو لخوا ډېر څېړل کېږي، د تلابي کېږي. په دې باندې باید ځان پوه کړو. آیا اوس د طالبانو په وخت کې له ښځو سره ډېر ظلم روان ده که په تېر نظام کې و؟ یو څه بیلګې به له تاسو سره شریک کړم. تېر 20 کلونه دلته کوم جنایاتو چې د ښځو په وړاندې ونه شو، فرخنده د ارګ او د دفاع وزارت په 10 مترۍ کې د همدغه سیکولرانو او دغه غرب د رسنیو د غربي تالیسټو په مخ کې په شهادت نه رسول سره. په هلمند کې ودونه بمبار نه شول، په ننګرهار کې ودونه بمبار نه شول. د همدغه خلکو د تېر 20 کلنې دیموکراسۍ کې ښځې بې عفته نه شولې، ښځې په سټیج ونه ګډول شولې، ښځې له کوڅیو نه کش نه شولې. هلته ولې رسنۍ دغه دروازه که بنده کوي، هلته ولې رسنۍ ګونګې وې، هلته ولې ژورنالستانو خبریالانو د دې په خاطر چې له هغه افغان خور سره غمرازي او تعزیاتو کې ولې ماکسونه ونه تړل، ولې ځانونه په وینو سره نه کړل؟ ځکه هلته جنایت امریکایانو کوه، هلته جنایت د امریکایانو روزل شویو خلکو کوه، هلته جنایت د جمهوریت او د دیموکراسۍ تر چتر لاندې کېده، هلته جنایت پرمختللې ټکنالوژۍ او د امریکا B-52 F-16 تیارو کوه. نن زه دروغ کوم، الله پاک مې دې په ژبه ګونګی کړي. زه په چک پاینټ کې درول شوی یم، د امریکایانو روزل شوي سیکولرانو صفري قطو مې ګیره په لاسو باندې شکولې ده. زما په سنت طریقه کالي قیچي کړي دي، زما شمله یې په مځکه وهلې ده، لونګۍ یې وهلې ده، په حجاب او په چادریو په برقې باندې ملنډې وهل شوي دي. صحیح شو؟ حجاب بدبوداره لقب د یو ډمې لخوا ورکول شوی ده. ګیره پرېښودل، لونګۍ وهل، واسکټ اچول، کالي اچول، دا په پوهنتون او په ادارو کې جرم. هیڅ افغان مسلمان دا اجازه نه درلوده چې له کالیو سره مکتب ته لاړ شي. نیکټایي جبري وه، په ټولو وزارتونو کې یونیفورم د پتلون په نامه باندې په خلکو جبري و. هلته دیموکراسي چیرته وه؟ هلته دغه خلک چیرته وو چې دغه خلکو غږ پورته کړي؟ هر ګیرور او بریتور د طالب او د تروریست په نامه باندې په نښه کېده. هر هغه څوک چې اسلامي عنعنات او اسلامي د اسلام دین ته ژمن و، هغه تر هدف لاندې و، هغه تر تعقیب لاندې و. هغه څوک چې د طالب په نوم یې چاته ډوډۍ ورکړې وه، کورونه یې بمبارېدل. نن د طالب د پوره حاکمیت سره، له پوره زور او ځواک او قوت سره په دې هیواد باندې واکمن ده. هیڅ د قدرت جزیره یې په وړاندې نشته، هیڅ د یو څوک یې په وړاندې نشته چې خطر ترې احساس کړي، او له نړۍ نه او له امریکا نه هم ډار او ویره نه لري.
د هغه باوجود هغه خلک څنګ کې نږدې کړي دي، حتی په خپلو دفترونو کې کارونه ورکړي دي چې چا 20 کاله موږ د امریکایي دیموکراسۍ یرغل پښتون کې په شهیدانې په ټانګونو پسې کشول، زمونږ شهیدانې په تبرونو باندې وهل، هغه جنایتکاران، هغه قاتلان نن موږ سره د امن په فضا کې ژوند کوي. بیا هم پړ همدغه نظام ده، بیا هم پړ اسلامي نظام ده. اوس که د شریعت دین تطبیقیږي، یو چاته څوک وایي منځ وکړه، یو چاته څوک وایي حجاب واچوه، یو چاته څوک وایي چې په سنت د رسول الله باندې ځان برابر که، وهلم نسته ټکولم نسته، نران راجګیږي ماکسونه اچوي، له هغوی سره تعزیت کوي. دغه خور دی چې پرون امریکایانو په سټیج ګډوله سیکولرانو زمونږ ټول عنعنات دین هر څه یې تر پښو لاندې کول، ته چیرته وې چې دغه وغندې؟ بیا زه چې څه شی د ځان دپاره خوښوم هغه د نورو دپاره خوښوم، کومه جامه چې خپل د میرمنې دپاره خوښوم هغه د نورو دپاره خوښوم. که چیرته زما میرمن بې حجابه تا ولیدله، بیا ته کولی شې چې په ما نیوکه وکړې چې ته اول خپلې میرمن ته، خپل خور ته، خپل لور ته حجاب واچه. اسلامي نظام وایي دې ته چې د اسلام په تا باندې تطبیق کې تا ته یې لاره وښیي. دا خو مه وایه په تیر کې د که هر څه کول، دلته قربانۍ ورکول شوي دي څه دپاره دي؟ طالب د کوم هدف دپاره 20 کاله جهاد کړی ده؟ طالب د کوم هدف دپاره دلته نختر ځوانان قربانۍ ورکړي دي؟ طالب د کوم هدف دپاره یو کلی مکمل بمبار شوی، سلګونه خلک په شهادت رسېدلي؟ هدف که دا وي چې د غرب قوانین د دلته پلي شي، څه رقم نظام چې په امریکا او په اروپا او په نوره نړۍ کې د هغه د دلته وي، څنګه ازادي چې د ښځو دپاره هلته د دلته دې وي؟ بیا خو دا د خپلو شهیدانو سترګو ته خاورې شیندل دي، د هغوی په ارمانونو باندې اوبه تویې کول دي. که هدف د دې وي چې اسلامي نظام نه، اسلامي نظام خو دا بیا وایي چې د هر فرمان راځي یو څوک چې په خپل کور کې له خپلې ښځې سره 3 کاله کېږي خبرې نه کوي، هغه هم وایي ښځې د داسې ځي او ښځې د هسې ځي. ته خو په خپل کور کې خپلو ښځو ته حقوق ورکړه که نه، خپلې میرمن او خپلې لور ته حقوق ورکړه که نه. تیر 20 کاله دیموکراسۍ کې چا د اسدالله خالد لور او ښځه لیدلې؟ چا د حنیف اتمر لور، میرمن او خور لیدلې؟ چا د کرزي او امثالو هم د تیر نظام د چارواکو میرمنې او ښځې لیدلې دي؟ که دا دیموکراسي تنها د هغه خلکو دپاره وه، په تیر نظام کې د دیموکراسۍ او د ښځو د حقوقو خبرې کېدلې، خو یو چارواکي خپله ښځه او میرمن او لور راونه ویسته، څرګند یې نه کړه چې ووایي دغه د ما لور ده او دا مې میرمن ده. خپله دا درته ننګ او عار ښکارېده، او افغانانو نه د ټیکري و لپټې لرې کولې، په تلویزیونونو کې د ژورنالستانو ته ویلې چې ته به سینګار کوې. بیا نیوکه دا ده چې فرامین تنها د ښځو دپاره دي. بلکل په دې زم نیوکه لرم، ځکه د امر بالمعروف وزارت نور طالب چارواکي اسلامي نظام تنها په ښځو تطبیق نه کړي. سړی ته دې مو وایي چې سر له سبا د نیکټایي نه اچوي، له پګړۍ سره د راسې ګیرې دې هم پرېږدي. تنها اسلامي نظام د ښځو دپاره، په دې موږ هم نیوکه لرو. او که ماکسونه اچوئ، سر له سبا د هغه ماکسونه واچوئ چې کلمه محمدي پې لیکلي، د افغانستان بیرغ وادي چې ټول عمر د دوی ماکسونه اچوئ. حکومت لرو، نظام لرو، نظام د ولس د رعایت دپاره قوانین جوړوي. ولې په فرانسې باندې دا نیوکه نه کوئ چې په حجاب باندې پابندي لګولې ده؟ د حجاب په قدر هغه څوک پوهیږي چې چا اسلام مطالعه کړی وي. په فرانسه کې یو افغانه خور قسم په الله ماته وایي چې د کال 200 یورو د دې په خاطر جرمانه ورکوم چې زه حجاب کوم.
د دغه حجاب په خاطر د دغه د افغانانو د پت او د عزت په خاطر افغانانو میلیونونه قربانۍ ورکړي دي. زه خپل افغانو خویندو ته وایم چې د رسنیو په تبلیغاتو باندې مه تریوځئ. رسول الله مبارک خپلې خینې ته په خطاب کې وایي چې له دې وروسته ته بالغه شوې، ته نور حجاب کوه، ته نور ساتر کوه، پرده کوه. که د کوم عالم، د کوم طالب چارواکي، د دې نظام د کوم لوړپوړي مشر لور میرمن مو بغیر حجاب ولیدله، پوه شئ چې بیا تاسو په حق کې ظلم کوي. هغه شی چې خپل اولاد او خپل میرمنې ته خوښوي هغه تاسو ته نه خوښوي. مونږ په دغه جامعه کې، په دغه افغاني د افغانستان په جامعه کې د ټول افغانانو همدغه دود او دستور ده چې د د میرمنې غږ باید نامحرمه سړی په بیټک کې وانه وري. بیټک له کور نه 100 متره، 50 متره، 10 متره کوشش کوي چې پناه یې جوړ کړي تر څو زما د لور، زما د میرمنې، زما د مور غږ نامحرمه سړی وانه وري. مونږ خو میرمنو ته همدغه شی خوښوو، همدا د خپلو میرمنو لورګانو دپاره عزت بولو. تاسو بیا ولې نیوکې کوئ؟ بیا د بیان ازادي م غواړئ. تر دې نوره د بیان ازادي څه شی ده چې ته ماکس اچې؟ بیا زه ټولو هغه ژورنالستانو ته په خطاب کې چې پرون بله ورځ درېیمه ورځ ده چې دوی ماکسونه اچولي دي، که رښتیا تاسو له دغه ښځینه خبریالانو سره تعزیت کوئ، دا یو غم او درد درته ښکاري، د اسلام قوانین په تاسو باندې بوج کیږي، بیا سر له سبا ټیکریم په سر کې بنګړي مو اچوئ. بیا دغه بهترین آپشن ده. ماکس دې اچولی ده، والا دې کې مې زړه په تنګېږي، خو چې په تنګېږي مې اچوه. چا ورته ویلي چې ته ماکس واچوه، حجاب وکړه. کیسونه ځان ته جوړوئ، بس خالي اروپا ته منډې وهئ. په خدای چې هلته م لاړ شئ، په کیمپونو کې به پراته یاستئ. وام اورېده زه یو څو ورونه رااخلم، کمرې مو خلاصې کړئ، شاهد احمد او وټ ایز ډیز او دغه انګلیسي باندې نومونه م چې لیکلي دي منې چې یا ورته مې درته ده لا حول ولا مایک بند که، مایک بند که، مایک بند، دغسې مایکونه بند کړئ. شاهد وروره مایک د خلاص که. لایف پرونې ته په خیر راغللی. وام اورېده کنځلې خو بالکل بند دي. السلام علیکم ورحمت الله. جنرال صاحب تا ته ټولو اوریدونکو ته ستړي مه شئ، ښه راغلاست وایم. الله تعالی مو وساته. یقین وکړه چې څومره وخت یې لایف خپرونې نه غایب شوی وي، فیسبوک خوند نه کړه جنرال صاحب. دغه ده بیا ورپسې راغلم، زه خو شهید سوی ومه که نه. او د شهادت مبارکي م درته ویې، د تا د شهادت ارمانونه به انشاءالله ډېر خلک خاورو ته یوسي. نن له قبر نه بېرته راپورته سولم. الله دې ژوندی لره جنرال صاحب. خبرې دې ټولې په ځای دي، ډېر هغه اساسي واقعیتونه دې په ګوته کړل. نو حجاب خو د الله تعالی امر دی، د رسول الله امر دی، د دې موږ او د تاسو که تغه ټول ورتیر شو، دا بیا موږ د تاسو د افغاني کلتور برخه. نو هغه څوک چې خپله ښځه او خپله لور به حجاب جامعې ته نه وباسي، نو هغه څنګه د نورو خلکو د غوښتنې انعکاس کوي چې باید خبریالان او ښځې به حجابه وي. نو دوی د مهرباني وکول د خپلو ښځو هغه لوڅو به حجابه تصویرونه په خپلو پروفایلو ولګوي، یا د تلویزیون په صفحه ښکاره کړه، بیا د نورو ښځو ته غږ مې اورې جنرال صاحب؟ نو دا موږ داسې ویایو چې دا خو د الله تعالی امر دی، دا باید که یو څوک ځان مسلمان بولي په ځان باندې بده ونه لګوي. او بله خبره چې تا وکړه چې کومو خلکو په دغه کې د دوی سره ګډون کړی، ماسکونه یې اچولي، نو هغه د ټیکري هم په سر کا. نو په دې باندې به اکثر هغه خلک چې دغه شریکي کا په دې باندې شرمیږي هم نه، ځکه د دومره وخت 20 کاله
دوی ته ټکریو په سر کولو نه زیاته بې غیرتۍ کړي دي، چې ټکري په سر کول په هغه باندې ډېر شرف لري، دومره پجایاوې او دومره بې عزتۍ او دومره بې غیرتۍ کړي دي. نو دا ټکري په سر کول دوی ته کومه ستر شرم او بې غیرتي نه ښکاري. بالکل او بل دا د حکومت مسؤلیت دی، د موږ د 100 کالو وینو، د موږ د 100 کالو قربانیو ثمره آخر هم امر بالمعروف دی، او دا به کیږي او دا به عملي کیږي تر څو چې د نظام وي او په دې کې مجاهدین وي او قرباني والا خلک وي، خامخا به د اسلام احکام عملي کوي او د اسلام احکامو ته به هیڅ کله نه شا کوي، که په هغه په زور وي، که په رضا وي، که په خبر وي، دا به عملي کیږي. که څوک یې مني په دې ملک کې به اوسي، د اسلام د احکامو او د شعایرو په رڼا کې به ژوند کا، که څوک یې نه مني هغه د تښتي اسیم د اروپا په کیسو پسې ګرځي، تښتي د په خپله مخه د ورسي، دا ملک هم بیا ضرورت نه ورته لري، دا د مسلمانانو کور دی، په دې کې به مسلمانان اوسیږي. خیر سي الله دې عزتمن لره شاهد وروره حقیار وروره مهرباني وکړه یا دا بل څه مانه لاندې د چاغه کې دغه ته ووایه مایک د خلاص کا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. جنرال صاحب محترم تا ته د ټولو سټډیو ملګرو ته سلامونه یایو. الله تعالی مو روغ لره، الله تعالی مو کامیاب لره. امرې مو خلاص کې وروره تا په تیاره مو جوړه کړې ده، اوس چا نه ډارېږئ مسلمانه د خدای دغسې غازي غوندې ورته ودرېږه. بدماشان هم ټول درته خسیان کړي دي، مهرباني وکړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام، ستړی مشې وروره. سلطان روزانه حقیار وروره ودرېږه، دا بل وروره مه غږېږي، مایک دې خلاص کړه وروره. که خو یې جنرال صاحب جوړې شپې ورځې په خیر تېرېږي، تبریک دی، خبر شو، ویډیو مو وکتله، وایي شهید شوی وې. دا څنګه ده ستا دا غږ چې ده دا خپله یو مرمۍ ده، په دښمنانو باندې لکه مرمۍ لګېږي، اروپا کې نه در نه خلاصېږي، په دغلته نه در نه خلاصېږي. نو بله د حجاب خبره ده جنرال صاحب، داسې خبره ده. سلطان صاحب په کوم ملک کې اوسېږې ګرانه؟ زه په فرانسه کې یم. ته په فرانسه کې افغانستان کې د حجاب حکم سوی ده، د دې په خاطر چې راتلونکي نسلونه دغه زمونږ دین ده، دا فرهنګ او کلتور نه ده، دا زمونږ دین ده، د الله تعالی امر ده. دا ته په فرانسه کې ناست عمر به دې مالته ډېر تېر کړي، په خپله به کېدی شي فامیل به دې وي. دا د ښځو د عزت دپاره دا حکم شوی ده، دا امر شوی الله تعالی کړی ده، که د بې عزتۍ دپاره، که دا د ښځو دپاره زندان ده. دا خو ګوره که جنرال صاحب موږ خو دغلته یو، موږ ته خو معلومات کېږي چې اصله خبره دا ده چې دا خو د الله طرفه نه ویل شوي چې تاسو حجاب وکړه. دا نه طالبانو ویلي، نه ما ویلي، نه تا ویلي، نه یو بل چا ویلي، دا الله ویلي وه. که تاسو الله سره مخالفت کوئ، خو بیا چې هر یو چې د الله حکم سره قرآن سره مخالفت وکړي، آیا په یو آیت باندې چې موږ او تاسې مخالفت وکړو، د دې معنا دا ده چې موږ او تاسې ټول قرآن رد کړو، موږ او تاسې ټول قرآن نه قبلوو. نو دا خو د الله طرفه نه ده. او بله د افسوس خبره پوهېږي جنرال صاحب چېرته ده؟ نو الله دې موږ ته عمر راکړي، تاسې ته هم چې یوه ورځ درشو انشاءالله کابل کې دې وینو نږدې نه. اصله خبر دا ده دودو ته چې زه وایم، دا کوم کسان چې په اروپا کې دي، دغو کسان ته دا ډېر د تعصب ځای ده. ګورئ که تاسې واقعا وایئ چې اسلام داسې چل ده، تاسې په عراق کې، په سوریه کې، په فلسطین کې وګورئ، په چین کې وګورئ چې په د ښځو نه حجابونه ایسته کړه. دغه اروپا کې، دغه فرانسه کې وګورئ چې وایي څوک په سړک کې مونځ نه شي کړی. دا یو خبره. هغه ته څه ده نوم یې، مکتب ته حجاب سره نه شي تللی، دا بله خبره. او اکثره دفترو کې چې ته کار کې، ته حجاب سره کار نه شي کړی. نو تاسې ولې، تاسې که د ازادي خبره کوئ، نو تاسې ولې نه دغلته نه هغه ته دا لایف ولې نه راځئ؟ ولې تاسې نه وایئ چې وا خلکو دا خو تاسې خو اروپا خو وایي چې دیموکراسي ده؟ دا دیموکراسي کومه څه ده؟ یو نفر رې ده چې حجاب وکړي، یو نفر زړه نه ده چې حجاب وکړي. نو زموږ خاطره دا ټول فساد چې خېږي دا اروپا کې، دا کومه افغانیان چې دي د دغو د بیادبي د معافي د دغو د بیخه نه خېږي. نو څونه وخت مخکې ستا په باره کې یو څو خبرې ما وکړې، نو اکثره کسانو شکایت کړی، او رښتیا درته ووایم زما دا ټیک ټاک، ته خو ټیک ټاک کې نه، نو بیا شکایت کړی، او بیا یو کاغذ یې راته راولېږه. دلته هغوی په آلمان کې اوسي، بیا فرانسه کې په ما باندې شکایت کړی و چې دا د دې حکومت طرفدار ده، د طالبانو طرفدار. دغه ما ورته ویل، ما ګوره تاسې وایي چې دلته
دیموکراسي د مال دیموکراسي ما ته خو وای چې کومه څه دیموکراسي ده ما اړه ده چې یو ګورونه حمایت کوم صحیح ده کنه دغه ګورو دغه پرچم زما خو کیږي نو زما کوم بد تاسو ته درسولي د اختار راکوي تاسو حق نه لري وا فعلا دلته ژوند کوي نو د پرچم نه حمایت هم نشي کړی او نه په موټر کې لګوي شي نه په کور کې لګوي شي نو ورکه کدو کسانو ان شاء الله که ژوند وزمنګ اړم دا چې در شو د خیره کا دا کسان چې دلته دي د دودو ټول عکسونه ما سره دي ان شاء الله که د الله رضا و که الله ورحمه د قدر غلو بیا به دلته خو سنه کیږي کنه دلته خزه ونر معلوم نه ده نو کله غلطه درغلو بیا به ان شاء الله دلته چې راځي عکسونه به هم راوړي خو بس دلته بیرته وای زاوره کې کله افغان د ورور نه زورو نو څه په سره کې یار خو جنګا ته د خبر د افغان د خود غلطه چې دا ګوره د اروپای مخکې مرتوي دغه تاسو سره کار نه لري دغه ته افغاني کالی واغوند وګرځ افغاني پرچم دی پوګه واچو هر رقم چې ګرځي هیڅ مشکل نه لري دا چې سوځي دغه کسان دي چې دلته بیا د افغاني خپل بیرته تاسو راځيږي چې توای ولې افغاني کالیا چې ولې لونګي تړي ولې نه پیغام مفکول دي دغه د افسوس خبره ده خو وایم کنه دا دوه کسان تمایلی کمال هر یو ادرس غواړي مشکل غواړي ټول افغانستان غلطه ده استاسې ملکم ده زمنګ ملکم ده لاړ به شو مغلطه و به وهو ما لا شل کاله وهل یو څو کاله نور وهي وګورم چې اندلاسه کیږي کنه کیږي نو بس دغه حالات دي جان الله صاحب نو الله قدرمنش کامیاب لره سلطان اورور الله دې ژوندای لره الله دې عزت او کزمنګ دې سر تاج زمنګ ورور افتخار در باندې کو په ټولو باندې خدای مخبل هیواد تر اول ستاپ شمن په ټولو افغانانو باندې غا کو چر شي خپل هیواد مددل خپل ار رقم ازادي دلته د سنه ده چې څوک تهدیديږي ما زمنګ دښمنان زمنګ په څنګ کې ژوند کوي نو ټول افغانانو توایو چې له هیواد نه لري ژوند کول یقیني دا یو درد ده دا یو سزا ده دا څه ده لکه یو زندان نو خدای مراول خپل وطن ته په عزت راشي په وقار راشي د سي افغانانو با احساس او بادر ک افغانان لرو الحمدلله چې له جرمني نه له فرانسې نه له اروپا نه له امریکا نه راځي دلته خپل شتمنی راوړي دلته په افغانستان کې سرمایه گذاري کوي دا زمونږ افتخارات دي مونږ په دغه افغانانو باندې ویاړ کوو چې خپل د نظام لا تړ کوي راځي دلته خپل د عزت ژوند کوي باور په خدای او سلطان اورور اکثر افغان تجارانو سره چې کېناستل ما لومړی د خپل معلوماتو د پاره پښتنه ته کړی دا قسم په خدای د تجاران د دلته چې وای مونږ سل لکه 200 لکه 1500 لکه ډالر سرمایه گذاری کوله دغه په مقابل کې مونږ نه 25% رشوت غوښتل سوی ده او مونږ هغه سرمایه پریخي دغه کار مو پریخي ده نن افغانانو ته دروازې خلاص دي که هر چا نه څوک رشوت غواړي صرف یو ویډیو دیو کې ډاریږي دینه چې په پلان کې وزارت کې مانه رشوت غوښتل کېده په پلان کې ریاست کې دلته مې د کار معنی شو بس د تی نور د اخلاص ده صرف یو دغه ویډیو چې دقل ته مان نشپات غوښته او ثابت دي کې ثبوت سره خدای دې چې هغه هر څوک ان شاء الله دې هغه غمه بخړل کیږي فساد مخنیوي د رشوت د بډو مخنیوي باید ما او تعالی سپکار ما او تاغه خائن ظالم جابر چې په دې نظام کې ناز د چار رشوت غواړي هغه چې زر رسوانه کم تیر رسوانه کې بل رسوانه کې او په خپل مرتورور پیسې نیولې وي رشوت په بدل کې کار ته نه غواړو نو دا مل دې نظام سره ظلم ده د دې حکومت سره مو ظلم ده جناب بالکل جناب صاحب ډېر مننه بس ان شاء الله بیا به خیره تماس ونی وایم یو خبره به جناب صاحب د توکم دا کم کسان چې په اروپا کې دي تاسو خپل دغه د هغه بنسټ د خیریه لري کوشش وکړي چې افغانستان کې د یو کار جوړ کړي د خاطر په د پیسو باندې چي نه کیږي موږ تاسو باید دلته یو شرکت جوړ کو یو نه پیغام هغه کم نور یې چې جوړ نه شي دا کم افغانان سره چې پیسې دي وصل لري الته دی ولکې دکان جوړ کینه پیغام یو د دکان یو مغازه جوړ کی ان شاء الله د خو نصیبات دردم د خیره قربان مشم سلطان اورور زمونږه مراسته چې دي بنسټ لخوا لړمحاله او محاله مراسته دي د افغانانو په مراسته د افغانانو په سرمایه باندې الحمدلله په کابل کې روغتون جوړ کړي د دې په خاطر مو جوړ کړی چې د افغانانو علاج پکې وکړو بي پیسو یو هغه څوک چې ضرورت لري پیسې نه لري یعنی یو تکلنه لورکۍ مور ماته میسج پرې کو د پیسې مو مرکړې و تقریبا 1,40,000 افغانۍ علاج لپاره عملیات سی بیا دوباره په بیا حمله راغله لماته زنګ و لورکۍ می په حق رسیږي تراس رختون ته
دا خپل حق وربه کمال دی. ما په څه حق ده؟ ما په کور کې 40 کسونه زیات میلمانه درلوده، قسم په خدای هغه مې پریښي دي، الله شاهد ده. ورغلی یم له روغتون نه مې وړی بل روغتون ته، هلته الله پاک هغه ته نوی ژوند ورکړه، عملیات یې مسار سه، اوس په کور کې ده. یوه میاشت وروسته بیا غوښته د یو څه معمولي کار نور یې پاتې ده، هغه به هم خدای پاک خلاص کړي. نو د دغسې ماشومانو د دغسې یتیمانو دپاره چې هېڅ سرپرست نه لري، هېڅ د کار څوک نه لري، نو د کار زمینه څنګه ورته برابره کړو؟ یوه مور چې 4 ماشومانو مور وي، هېڅ سرپرست نه لري، هغه څنګه کار وکړي؟ نو د مونږ لومړی قدم د همدغه خلکو ده، لنډمهاله او اوږدمهاله دواړو ته مو انشاءالله کار ورته برابر کړی. او د ټول افغانستان مشکلات دا د یو چا او د یو ادارې د یو بنسټ او د یو مؤسسې کار نه ده، نظام لګیا ده. لومړی شرط امنیت ده په افغانستان کې، نور به هر څه خدای پاک راوړي، کارونه به پیدا شي، پروژې به پیدا شي، هر څه به وشي، خپل افغانان به مو په کار شي. دا زمینه به ما او تا برابروي، حکومت به ټیکس اخلي، حکومت به موږ ته سهولتونه برابروي، سرمایه خو به موږ لګو، کار خو به موږ کوو، پیشرفت خو به موږ کوو انشاءالله. نو دغه ارمانونه به سلطان وروره د تا په شمول د ټولو افغانانو پوره شي. موږ باید خپل برق ولرو، خپلې کارخانې ولرو، خپل تولیدات ولرو، په ټولو افغانانو غږ کوو چې خپل د ملک تولیدات استعمال کوي، تر څو د تا په پیسو، د تا په ټیکس، د تا په ګټه باندې 15 افغانانو ته نور کار برابر شي. که موږ نورو ته اولویتونه ورکوو، زما په افغانستان کې صابون سته، زه ایرانی او پاکستانی صابون اخلم، نو خدا ونه شوله. په افغانستان کې ما ته سهولت شته، دلته رخ جوړیږي، زه پاکستانی رخ ته اولویت ورکوم. بالکل دغسې ده، اقتصاد نه جوړیږي، باید خپل سامان د وسایل نه استفاده وکړو. انشاءالله جوړو. د خیره زما هم تصمیم ده، د خیره که الله خیر راپېښ کړه، دغه 3 میاشتې بعد هم د روانم که یو پروژه لرو انشاءالله، د خیره که ژوند و یو دیدار به نږدې نه سره وکړو، دغلته چې پر دفتر ته راغلی انشاءالله بیا به د خیره تماس کې ونیسو، بیا به خیره وغږېږو سره. خیر، په الله دې سپارم سلطان ورو، په الله دې. دغه ملګري راجي کومه دغه ضیا خان مایک د خلاص کوله که جنرال صاحب سلامونه. وعلیکم سلام ورحمت الله وبرکاته. جنرال صاحب شهادت مبارک شه. چا ویل شهید شوی یاره؟ درېیمه میدان نو والا چې بېګا مې ویډیو کتله، ما ویل دا په جنت کې ګرځي. جنرال صاحب موضوع خو د حجاب په باره کې ده، نو حجاب باره کې به زه دومره ووایم چې اول هم موږ مسلمانان یو، د هغې نه بعد بیا موږ خپل افغانان یو. نو یو قسم نه غواړي یو پښتون لایف شیر کوي، لایف شیر کوي چې کم از کم 10,000 کسان خو لایف ته ناست دي. دا نو ولا ریشخندي ده، بیخي ناروا ده، 1500 کسان دي. لا حول ولا مهرباني زیاور. نو خبره ده چې اول هم مسلمانان یو، نو بیا خپل افغانان یو، پښتانه یو. یو قسم داسې نه غواړي چې هغه پښتون دی، افغان دی، چې هغه وغواړي مور یا خور یا مور یا ښځه به حجاب وګرځي که نه. نو زه خپله اوسېږم اوس مهال په متحده عربي اماراتو کې. دلته چې کوم خلک دي، ازادي هم شته، هر څه هم شته، ژوند هم برابر ده. نو د هغوی ښځې که وګورئ، د هغوی زندګي که وګورئ، هغه اوس هم په حجاب کې ګرځي. نو اوس موږ ته پکار ده چې د مخکې جمهوریت و زمانه هم چې د ښه وروره دا خو لاړو. فیض الرحمن رور مهرباني وکړه. السلام علیکم بنسان. وعلیکم ستړی مش د مارشال د گلزار کا جنرال صاحب مې خو خبرات ترلاسه کوي چې شهید شوی ده. یاره یقین دې وشه. نه دا د ژوندی یم وروره، بس الله دې ژوندی لره. مونږ ته ګوره او شهادت ته ګوره، یقین دې اوسه چې بیخي لرې ده سره. نو الله پاک دې دا زر نه مړ کوي. نو بس الله پاک دې والا که دا کمرې خلاصې کوي د خدای بندګانو، بیخي عزتي دي. ما دلته تنا سړی دې غټ کوي وروره، کمرې خلاصې کوي. مسافرۍ غونډه ځکه من ګورئ
دغسې د نور نه خلاصې که کنه د نور ټولې بند کړي دي والا که کمرې هم خلاصې کړئ کنې بیا هم نه راپورته کړو او کنه اوس جمهوریت وخت نه دی اوس امارات ته امارات د بغیر شنې مزې کوي آزادی دو احمد جاوید محمدی ماندانه باشه خوب هستین کسه ټول ماشاءالله هغه سی ویني خسته ځوانه هم دي ځانونه تیارو کې اچولې دي مونږ خو نه ډرون لرو نه ورو دي پنځاو لرو نه بل څه بمبار در باندې راځي بیغامه ښه مهرباني وکړه فیض الرحمن اوس غږېږه زه خو اوس داخل شوم دا غني پیدام نه سړی زه خو ډېر کوشش مې وکړ مخکې لای پوکې مې کوشش کو بالکل داخل داغه دا او ته خلار احمد جاوید بیادار ماندانه باشي مهرباني خیر اوسه جان سلام جوړ تازه کې ان شاء الله تاسو بخید خدای فضل تاسو ښه هستئ شکر ده ان شاء الله افغانستان کې خیراتي د خبرونه وینو ډېر ښه زیر روان دي ان شاء الله چې دغه څه ښه سره روان وي بخید خدای فضل ده الحمدلله بس دغلته د باز خلکو سره د جمهوریت لپاره شنو سره لاس او ګریوان یو کله حجاب نه مني کله چې ورته ګیره پرېږده نیکټایان اچولې دي بس حجابونه وروره کرا کینې په خپل ځای باندې د خدای بندگانو پرېږدي نظام د فیصلې به کوي موږ به اطاعت کوو هیڅ اطاعت پیژنې نه دغه اوس که یا ورې د امر بالمعروف والا ورته بیا ورته د امر بالمعروف پر فکر سه ورته ویل چې یو لیش به ګیره پرېږدئ نیکټایي به هم نه کوئ پټګۍ به م وهئ تور پاجونه به تړئ وروره ګوله پتلون متلون نه منم بیا څه ورسره کوئ ګزاره کوئ تاسو هم ګزاره کوئ ورته مونږ به هم لږ لږ ګزاره کوو په یو نیم شي به ځان نه سره خبرو دوی وروره ګوله مونږ ورته وایي ټیکري په سر کوي دوی ماکس اچوي چې ته ورته ماکس واچوه دوی ټیکری په سر کوي ته ورته ګیره پرېږده دا یې خري چې تا ورته ویلې ویې خرې دا یې پرېږدي حیران پاتې وي دې خلکو سره څه وکړو اوس ته خدای دا ښه ښکاري که حمدالله محب ښه ښکارېده ووایه ځه دا ښه ښکاري که امرالله صالح هغه خو سم لکه نولای دی د ماشاءالله ځواني وګوره قد و قواره وګوره په دې کې څه کمای ده یاره خو نو نه مني ته به یې ځواني ور جوړې دوی در پورې خان ښه اختر محمد منصور عمري مهرباني وکړه مایک د خلاص کا جاوید ورور مصروفه ده جنرال سے محترم السلام علیکم جنرال صاحب جوړې په خیر سات دغه ده اورې خو دې اورم کون خو نه مستړی مسه خیر سه جوړې په خیر سات دغه د خپل کې مرګري انډیوالان دوستان کدي کم زینه خبره کوي ترکیه نه وسترګې د جار سما وای د امر بالمعروف زینو فیصله چې مبینه د مولا عمر سره دی په شزه در سپورت سم ستا شزه وغم د تورس یعقوب سره و درګه لک صبر وک زویا خپل شزه د امریکانو ته پریخوا او راځي د ما په خزه سپریږي خپل حالت په اروپا کې په کامپ کې ناشته او دلته بیا ما ته وایي چې تا په خزه سپریږم تا که غیرت درلودلی تا که نر درلودلی د مولا عمر خو څه کې د وادي طالب د پښو ګرد ته ولاکه ته بې غیرته ورسېږې اوس به په کوم کام کې ناست باران به در باندې کېږي لارې خوا به خیمات ساتي تم راځې کنځاوې کوې خو عکس دې وښیست لا حول ولا زه ګزاره به وکړم کنځلې مه کوه راسه که سړي بچي غوندې خبرې وکړه پر پدر د لا کنځه یې وکړلې زه خیر ده زه به ګزاره کنځل خو ولاکې انسانیت ولاکې دومره انسانیت چې کنځل راشي بیا کنځاوې کې دې مجلس کې خدای دې غرق که بلا د ملا عمر د پښو د خاوره در وګرځه کم اصل سړی څه دې ویلې جنرال صاحب دا بیا عقل سړی اوس خپله د ښځه پریښې ده بچي دې پریښې دي مونږ یې درته ساتو ته راځې بیا ما ته کنځا کوې خدای دې غرق او پرق والله چې نو رقم خل پیدا کېږي نو بس خیر
مونږ به گزاره کوو ځکه حکومت یو که نه. بالکل وو. ظالم بچی نه مې درته ویلې چې یو میاشت پاس به زه په کابل کې پارک کې ناست یم، نه دی راسره منله. اوس مې که یو وارې قسم درته وکړو چې هماغه اروپا کې کمپونو ته درپسې راځم، بیا ګوره دما خبرو کې بیا شک مه ګڼه. همالته به مې د ګني لرګی درپسې اخیستی او ته به مخکې زه به درپسې یم. خدای مو خوار نه کړ لیونیانو. ښه مهرباني وکړه دا خبرونه خبرې کولې دغه بل کوم څه دې ویلې زموږ ستاسې په خبره کې دی راګډ شو. تاسو ویلې مخکې محمد منصور صاحب ما څه نه ویلې، ما ویلې چې ته په ترکیې کې سترګې د جار سم دلته مونږ چې دوی توی ټیکري په سر کوي، دوی ماکس وهي، چې ورته یې ماکس واچوه دوی ټیکری په سر کوي، چې ورته یې کالي واغونده دوی چوتای اچوي، چې ورته یې چوتای واچوه دوی کالي اچوي. بیخي داسې یو ضد غوندې کوي. څه ورسره وکړو؟ والله چې نو بس څه وایي نو هر رقم خل پیدا کېږي. یو څه خو ووایه که نه ورور جانداد صاحب باید چې دا اسلام دغه هر یو مراد کي. ته خو هغه خو ستا دغه نه دی بل چا نه. احمد جاوید بیادر خالد جانداد صاحب اول څه چې سړی ځان د خوښوي نورو ته دې خوښ کړي که نه. دا خلک چې ده جانداد صاحب چې دومره ماسکونه د شیان اچوي خو خپله ښځې دې راوړي دغسې ماسک دې واچوي حد اقل تلویزیون کې د ښکاره سي. بس نو بالکل دا د تا پیغام هغه د ورور رسېد. اورئ ماکسونو والا خدای مو خوار نه که. جاوید وروره ډېره مننه. ښه دغه بل ورور څه نومېږي؟ والکه دغه راته ووایه که نه د ما چشمې لږ زره ضعیفه دي. دغه پکتیاوال السلام علیکم. خبره دا وه اکثر داسې مسیران چې دي مایکوک چیغه وایي دا کوم وتلي مهاجر چې دا دې بېرته راسي. نو زه دا پوښتنه کوم دا کوم چې هغه ته پراته دي هغه په خېټو ماړه دي خو د هر ولایت نه 200-300 نفر منډې وایي د شکا غیر وجرم تاسې په هغه دې نه راځي مایک دې بنده. پکتیا د کوم جې ګرانه؟ پکتیا بس پرېږده د هر جې ما پرې مې ښودلې زاسې د هر جې بس پرې مې ښودلې. زه درته یوه خبره کوم د تاسو په کلي کې تر اوسه څو کسان له لوږې مړه سوي دي؟ ړانده خو نه دي خو دنیا یې ویني. پکتیاواله وروره د تاسو په کلي کې څو کسه له لوږې مړه سوي دي؟ وګه ډیر کسان مړه سوي. زه به درښکاره کړم ویډیوګانې مې درولېږم ته ما ته خپل پیج راښکاره کړه ما خلک یې نه وینې. نو خو بچی ته دې دا کامره خلاصه کړه که نه چې زه وګورم چې ته سوی ته غځي سوی نه ته له لوږې مړ نه سې. یوه خبره ګوره مونږ چې افغانانو ته وایو چې افغانستان ته راسئ د دې دپاره یې نه غواړو چې دلته لکه اشرف غني مونږ ورته دسترخوان هوار کړی دی دوی دې پلونه ووایي. مونږ افغانانو ته وایو چې خپل هیواد ته راشئ له سرمایې او له پیسو سره راسئ، دلته کارخانه جوړه کړئ، دلته کار وکړئ، دلته د افغانانو ته د کار زمینه برابره کړئ. یو بل اوس که خلک له لوږې مړه سوي دي عداد و شمار ته ما ته وایي څومره خلک له لوږې مړه دي او په تېرو 20 کلونو کې څومره خلکو ته تاسو قوت او یا لایموت ورکړي دي، څومره خلک مو په ناس ماړه کړي دي. خو هره پروژه هر په تریلیونونو ډالر افغانستان ته راغلي دي دا راکې نه لګېږي. د غني بابا له واسکټو نه د ډالر سوېده چې کله تښتېده. صحیح شو؟ نو اوس خو سم نه کومه غړاله نه راځي. ودرېږه لږ صبر وکړه. په افغانستان کې که څوک له لوږې مړه شوي دي یو مثال یې راکړه. مشکلات به وي، ستونزې به وي، نړیوالو مرستې نشته، چاته مو د خیرات لاس نه ده نیولی، باوجود د هغه بندیزونه دي، بینک اکاونټونو باندې پیسې نشته، په بل نشته، د افغان تجارانو لاسونه یې تړلي دي. خو بیا هم دا هیواد روان ده. په 9 میاشتو کې څوک له لوږې مړه نه شول. صحیح شو؟ له دې وروسته هم نه مړه کېږي. وروره اصل کې خلک تاسې د حکومت ته تنګ دي. دا کوم تاسې فرمانونه کوي کله ګیره پرېږدئ، کله زنانه ته وایي چې بورکه واغوندئ، کله بل بس دغه هم رانیولي دغه کې ساه سره تېروي. خو نور څه وکړي وروره یو دقیقه حکومت د پلار حیثیت لري که نه لري؟ بالکل. ته په کور کې چې کله خور ته وایې له کوره وځه، ته خدای ته نه ورته وایې چې برقه په سر کړه، ټیکری په سر کړه چې څوک دې ونه ویني. خپل ودرېږه نه
ته که چېرته خپل کور کې مېرمنې ته ښځې ته خور ته لور ته دا توصیه کوې چې بچی له کوره که ځې د خپلوانو واده دې مي چې ګوره څوک دې عکس وانخلي ورته وایه که نه وایه دا ورته وایه که نه چې مخ دې څوک نه ویني دا ورته وایه چې لاسونه دې څوک نه ویني حجاب راوړې کور ته که نه راوړې ګوره موږ داسې خبره ده دلته وراره کوم قوم اوسېږي پارسبانان پرشیران هغه خو پرده نه کوي هغه خو داسې خبرې دي که پنجابیانو زوره پرې مني لږ صبر وکړه په زوره خبر نه ده د پارسیوان او د ازبک او د تاجک خبره به نه سره کوو پارسیوانان تر ما او تا غیرتي هم دي پیاوړي هم دي غښتلي هم دي په دین مین هم دي د پاکستاني د پارسیوان خبره ما نه در سره کړې ته په خپل کور کې خپل مېرمنې ته خپل لور ته خپل خور ته دا توصیه کوي که نه چې خورې بې حجابه له کوره ونه وځې که نه ولاکه د ژوندۍ پرېږدم وایه ورته که نه ګوره موږ خو انشاءالله الحمدلله شکر د ټول پښتانه په حجاب کې ګرځو موږ دا نه یو تاسو کوم فرمانونه کوي موږ دغه لاسه تنګ یو ولکه فرمان نه ده حکومت د پلار حیثیت لري خپل لور خپل کور خپل زنانه ورته وایي چې حجاب وکړه ته په کور کې دا حجاب لازمي دا مکتبونه ولې بند کړي دا راته وایي مکتبونه ما نه دي بند کړي لیونی مکتب چا بند کړی ده خو دغه ته یې پلار اسمت دغه پلار دې بند کړی که انتې پلار ته یې نو کله یې بند کړي دي دغه زه دا چشمې بدلې که دا چشمو سم نه ویني مکتبو ته ځي ته لیونی دغه څو میاشتې چې دنیا پر رسنۍ کې ګورو مکتبونه بند کړي دي سبا یې تا ډول مریض چې ښځه مریض سبا ډاکټر ته ولاړ یو عالمه نه یو ښځه نه نو ته به یې سړي ته ورولې ته به څنګه ښه ښکاري نه که نه خو ګوره زه خبره درته وکړم زه وایم د ښځو د جنکو مکتبونو بندېدل دا هېڅ دا خبره زه نه منم دا ما نه ده تایید کړې جنکو مکتب د جنکو تعلیم دا باید وي دا د دوی حق ده دا حق ته څوک نسي اخیستلی ښه زه وایم جنکۍ د مکتب ته نه ځي ته په کوم دلیل وایې چې لاړ دې سي ودرېږه نه دي سي بند دي ته څه وایې سي بند دي دا ډاکټره دا عالمه دا به د کوم لپاره کېږي نه اسلام کې کوم ځای کې راغلی چې ښځه د تعلیم وکړي په اسلام کې کوم حقوق دا خو ورکړي که تاسو هغه مو څه پرې نه جوړ کړي کوم اسلام په اسلام کې که ته وایې چې ښځه او نر دواړه باید تعلیم وکړي که نه نو خو اسلام خو دغه هم ورته ویلي چې حجاب ورته وکړه تعلیم ورته غواړې حجاب نه ورته غواړې حجاب ورته غواړو تاسو تعلیم خلاص کړئ خو حجاب کوي او مکتبونه خلاص دی ورورسې څومره رالیږي مکتبونو کې څه مانعات نشته ټوله دنیا کې منډې راوړي دغه پاکستان دغه ایران ټول دغه تاجک ازبکو ډک سپوز خلک منډې دي چې کوي نه تعلیم څه ناغسته وګوره ولې څه کوي هغه د یو څو میاشتو لپاره بیرته راځي هېڅ مشکل نشته ځي دا تاسو په وخت کې ټول لاړل نه څوک هم پرېښود اروپا او امریکا ته دا 20 کالو کې لږ خلک لاړل پاکستان ته لږ لاړل خو نه مو په کور کې پرېښود نه جومات کې نه بل هر ګیراور او برېتور او شملور هغه به د تاسو دښمن ګوره موږ ته به ډېر هوښیار قسم 15 کاله تاسې پخوا 15 کاله حکومت تېر کړی د خلکو په سترګو کې څه هغه راځي چې دوی بیا هغه دی بې کوي نه خبره هم نشته پیغام رسنۍ هغه کوي تاسو دې سره معرفي کړي یې که نه سي بېخي سي دا خلک چې ډارېږي نه خدای دې نه کړي پکتیاوال ورور هر وخت کولی شي چې راشي افغانستان ته مایک د بند کې واله که چې راځې مایک بندوه دغه د 2 دانې غازیان مې هم درپسې راوستل نو پکتیاوال وروره دا د هېواد د هر وخت راشي نجونو تعلیم به شروع کېږي مکتبونه به شروع کېږي هېڅ مشکل نشته وروره هېڅ مشکل نشته قربان دې شم دا په مخه دی کور کې ښځه نه پرېږدي چې بې حجابه راوځي دلته بیا وایي چې طالب داسې طالب است خدای مو خوار نه کړي تعلیم پې نه کوئ لرګي پې راوړئ تعلیم پې نه کوئ خټې پې هغه پې کوئ ښه ستړي مه شئ تاسو دواړه انس خان هغه حبیب رحمان یوسفي مهرباني وکړه ودرېږه انس السلام علیکم ورحمت الله ستړي مه شئ جوړ یاست خیریت دی شکر د الحمدلله ته ښه یې جوړ یې دغه محترم جوړ ویسې څخه خلک افغانان جي وراځي دته به زه دې خبرې وکم ما ژغ درځي اوخه صحیح فوق العاده لکه توپ زه په خپل په کرایه کې یم په کرایه سرای کې یم دا 4 کاله کېږي مسافر یم زموږ همسایه دی یو غټ پروفیسر دی تقریبا 3 دانې سرای لري 3 دانې سرای لري په یو سرای کې زه په کرایه کې یم او د ښځو موږ سره راغلی ایران ته راغلی دی ګوره هغه څوک د مستۍ راځي که نه مخکې هم دغه کسان راتله او بل بیا بسراتیر د حجاب خبره سوی محترمینو د حجاب خبره ګورئ
دا بوتل د ته یو څه دغه خو خیر کې چې هر یو ته داسې پته معلومه ځکه رسول الله مبارک ویلي په آخر کې به ښځې لباس به یې اغوستی ولې لڅې به یې دا بوتل دی ګوره ټوله وینو چې دا بوتل دی پر دې چې زموږ ته کله کوټو واچو دغه دی فقط یې د سر نوک معلومیږي بل شی نه معلومیږي مګر و یو خبره به چې یو ډاکټر هم وایي بیا ښه اوس ګوره زه جرابه په راغونډم جرابه په راغوستل ټوټله سیسټم یې معلوم څه کې معلوم نه شو باید موږ د ډاکټرانو څخه باید پوښتنه وکړو تنګ شی ګوره په اسلام کې راغلي ام نر ته ام ښځه ته چې ما اورېدلي خپل عالم نه یم علم مې نه دی کړی دغونه راغلي دي چې تور او سپین معلوم نشي ډنګر او چاغ معلوم نشي څه که څه نر کې که څه ښځه کې ځکه تنګ لباس ټوټله د انسان پوست سرطان د کې دلته یو ډاکټر دې راشي انشاءالله یې څه له شی به پر ووایي چې واقعا تنګ شی چې شته به دا د نارینهو دپاره تنګ شورت دی چې شي ورته وایي دغه هم ډېر تاوان ورته کوي د ښځو دپاره دغه د سینه بندونه ډېر تنګ دا د تیانو سرطان پیدا کوي نو نه سړی د طبیعي لحاظ وګوري عقلي لحاظ وګوري انساني لحاظ وګوري نو اوس چې د دغه رقم د چا خور راوځي په افغاني لباس کې په افغاني کلتور کې څوک یې مني هم یې سر معلومېږي هم یې خېټه معلومېږي هم یې ملا معلومېږي مبینه په ښځه دي د ملا عمر سره در سپور سم په ښځه دي د ملا عمر سره د طالبان تاسو شو لک صبر وکړه ته تر اوسه خپل دي چې کار کوي دا نه دي دا نه سه درونه دا چې خوندې دلته کاندیدان شوی په ستاره افغان کې د دې ورځ ماشونه ټوټاله کټه سوله نریانو ستې کار نه دی ګوره ټوټاله انسان د بوتل پر کاندیدانه دغه رقم یې کوه هیڅ کیسه نشته تمام هیڅ کیسه نشته اوس ته جراب ور واچوه اوس جراب ور واچوه هم یې غاړه معلوم ورسره مې دغه بندۍ معلوم څه د جابې بالکل دغسې ده زه ټولو ته وایم وایي محترمینو ګوره که لږ رسول مبارک حدیث دی وایي ته ټوله چوپانان یاست دا هر یو څه خپل د ګلې خپل د رمې پوښتنه کېږي که د وطاق مشر یې که د کور مشر یې که د هر شي مشر یې خپل استعزاز چلوي فکري جنګونه شروع دي دغه اوس هم فیسبوک ټوټله خاص د مقاومت زیر کمپل ته یا د سکچویانو دي یا د نیشنلیانو دي ته اوس دا کوم کار چې اوس په پاکستان کې نن شروع دی دغه وهلو ډبول چې شروع دي ټول دا یو طالب چې ناست دی یو غم چې دی یو وایي بي بي سي یې پورته کوي که نه پورته کوي چې طالبانو دونه ظلم شروع کړی دا نن چې کله دغه ارت و خرت شروع دی په دا پاکستان کې ګوره سړی د عقل څخه استفاده وکړي د منطقه استفاده وکړي طالبان دی دې موږ ولاړو بیرته ولاړو باور وکړه زه 4 کاله مخکې راغلم تر دغه اوس زما ډوډۍ نه پیدا کېږي د مزار شریف په ښار کې خلک زه د خلکو 4 کاله مخکې راغلم تر دغه اوس زما ډوډۍ نه پیدا کېږي د خلکو په کرایه سرای کې پروت یم کرایه ورکوم هغه خلک راته شتي دلته زه دلته کرایه ورکوم ته ولې راغلی و یار امنیت نشته بالا ډوډۍ نشته خرڅ نشته موږ دلته 2-3 لکه افغانۍ وګټو ولاړ شو قرار هلته روشونه وهو بیا چې روپۍ ختمې شي بیا راسو دلته نو سړی هلته یو کار په راوباسي یو بزنس په راوباسي یو دوکان په راوباسي دغه د بوتل جوړولو دستګاه څونه خرڅ غواړي خو یو دانه چې تعلیم وکړي هغه لور هغه مهندس که منشي یې که خپله ستا روپۍ دي یار افغانان فقط وایي بس بابا دی هی بابا په امارات بابا لاړ بابا د خدای بیخ وباسي بابا داسې نخرې وکړلې پوه شولې سر یې تیار لکه بیلاو غوندې خو نه یې قواره درلوده نه یې ځواني درلوده نه یې داسې حول ولا خیر هغه دغه پر چل کې وایي بعد منګه دغه نیشنلیانو ته وایم دغه خوندې چې په ستاره افغان کې ځان کاندید کړی دی په افغانستان کې دا موږ نه قبلو وګوره موږ دا نه قبلو ښه ګرانه وایه مهرباني وکړه حبیب رحمان والله دومره خوږې خبرې دي له پنده ډکې مهرباني وکړه بوتل لرې نه کې دی چل دی افغانستان دغه انسان لږ فکر لري استعداد لري دغه اوس زه په ایران کې هم باور وکړه سړی وچه ډوډۍ نسي رانیوی ایران کې امنیت سم دی هر څه په ایران کې هم دغه اوس وچه ډوډۍ ایرانیانو څه نه پیدا کېږي پاکستان کې دغه مظاهرې چې شروع دي دغه مظاهرې دغه کسان چې طالبان په لرګیو په
په ډنډو ووایي څه حال وي او د پاکستان دغه نیشنلیزم چې د کوټې کولا پنجاب ځینې وړه لاهور کراچي ځینې جوړه کړه دی راځي موږ باندې لګیا دی وایي په افغانستان کې ګرده کولا راځي کراچي و پلانو ته اول خپل وضعیت برابر کړي د خدای روی د موږ ته ولاکه کفر دونه صدمه رسول لکه ستاسو دغه نیشنل 40 میلیونه پښتانه د 30 میلیونه پنجابي څخه خپل یو دانه حق نشي اخیستل موږ 15 میلیونه یو ټول افغانستان د پوره امپراتوري څخه خپل حق واخیستی هر څه کلتور پر ځای د عنعناتو پر ځای د ایمان پر ځای د حجاب پر ځای د هر څه پر ځای او دوی نه په هغه خوا کې دي نه په دا خوا کې دي وایي ښځو ته مکتب سیستم لري د خوب راولاړې سیستم لري یو بل ځای ځای سیستم لري وضعیت لري دی نو چې مکتب ته ورځي مکتب ته نو اوس دغه هلک دغه دار یو ونو دا انجینر زه هلک یم اوس نو نه چې هلک دی وایي بیا دی وایي تیزه ومسکې دا خو نه دی نه کېږي تمرکز دې پر درس باندې وي دا ورور چې وضعیت 80% پر درس باندې یوسفي صاحب اوس دا څنګ کې ناست دا نجلۍ ده دا خو برید هم لري که نه مهدي صاحب ښه په خیر یې جوړې خیرات د ملګري ښه دي خیریت یې مهدي صاحب ته ډېر مینهوال یم ستا ګرد عمر ستا دغه ګورم الله دې عزتمن لره الله دې قدر وکړه والله ته به یوسفي صاحب سره په خدای که دېغاتو کې ماشاءالله دومره بیدار هلک ده وایي زه رسه کولی زه خیر نور هم راته وساته ژوندي ولسي فقط وروره بیا هم درته وایم اخره خبره مې ده جرابې والا موږ نه قبلوو یو ډاکټر دغه لایف ته راسي په ډاکټري لیاس ټانګ پتلون ټانګ لباس نر و ښځې ته څنګه فایده کوي که تاوان کوي تاوان کوي هغه یوسفي صاحب موږ سره اوسه مایک دې بندوم د نورو ملګرو نه هم خبرې اورو بیا به یو داسې ښه کڼېدلی جواب ورکړي سمه ده ښه عرفان ورور مهرباني وکړه مایک مو خلاص کړئ اکسیلیټر پرېږده دا بند ته وګوره نوم دې بدل کړئ السلام علیکم مبین صاحب خیرت کې جوړې بخیر یې شکر ده الحمدلله تاسو ښه یاستئ قراري ده आवाज مې برابر ده مبین صاحب بیخي داسې برابر ده لکه څه شی غوندې مبین صاحب الله پاک دې راوله الله پاک دې جوړ روغ لره خدای پاک دې شاد آباد ولره څه حال احوال دې وخت په خیر تېرېږي بیخي د خدای فضل ده الحمدلله څرنګه کیسې دي مبین صاحب ستاسو په خوا باندې ګرمي خو زیاته نه وي نه د مونږ خواته خو شین ژمی ده پوه سولې ښه یخه هوا ده ماشاءالله ښه داسې ټاپ او ټایټ یو الله پاک مې جوړ روغ لره بس دا خوشوستو چې زموږ مخته دغه ستاسو لایو مخته رالی او ډېر ښه خوند یې هم راکړي او یقینا هم د ډېره وخت څخه مې دغه لایو کې د شمولیت غوښتنه وه او تمنا مې وه بس هغه الله پاک نصیب کړي ته خوښه یې جوړ خو به یې بیخي د الله فضل ده الحمدلله تاسو ښه یاستئ خیرت یې الحمدلله شکر د وضعیت به ټول برابر وي که یا مبین صاحب الحمدلله بیخي د خدای فضل ده بیخي شکر ده تاسو الله پاک مې شاد آباد لره خدای پاک مې وساته تاسو سره الله مو عزتمن لره قدرمن شه وروره مهرباني وکړه بس نو د خاص خبره نه ده ستاسو ښه مجلس شروع و ورسره په لا د خاص شی نشته اجردمه ستاسو پر مجلس مې غوږ نیولی دی الله دې عزتمن لره څلوړس موږ وایو چې دغه حجاب فعال وي ټول عمر او دغه اسلامي امارت دی الله پاک قایم دایم ولري په افغانستان کې ټول عمر او د ټولې نړۍ د مسلمانانو سترګې و اسلامي امارت کې دا ټیم او دا ټیم بې له اسلامي امارت په نړۍ کې بل څوک داسې موږ خو په خپله په سترګو زه په خپله په سترګو بل څوک داسې نه وینم او د هغه مې لار ده او الله پاک دې په دغه لاره باندې او په دغه اسلامي امارت افغانستان کې زموږ سره د خدمت کار واخلي د ټول ولس څخه او الله پاک دې اسلامي امارت اتفاق او بری ور نصیب کړي امین الله دې عزتمن لره عرفان او قدرمن سرلوړی اوسې حالا ګولۍ دې ټانګ راوخړوه مهرباني وکړه یو ګولۍ راوخړوه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جنرال مبین صاحب جوړې په خیر یې د بابا شعر دې را په یاد کړه نور خیرتې د ملګري ښه دي جنرال صاحب الله فضل تاسو څنګه یاستئ قراري خدای ان شاء الله الحمدلله تاسو دعا د جنرال مبین صاحب بس په سکشیانو باندې مو د خیر سره اور بال کړی دی الله دې عمر در کړي الله دې خوشحاله لره
خیر دلته اسلامي نظام د امنیت د سوله د عدالت ده او دغه باوجود هم دوی روزانه تبلیغات دي چې ورته ټیکرای په سر کا ماکس اچي چې ورته ماکس واچو ټیکرای په سر کوي بس حیران پاتې ښه شل کاله دلته هر څه د موږ په خوا کوو خو تیر شل کاله د مدرسې بمبارولې جماعتونه د بمبارول خپل مخالف د په افغانستان کې څه کوي چې په واشنگټن او په دوبۍ کې دم نه پرېښوده ټول نظام د محاصره کړی څو ټامیانو ته دی ورکړی د قدرت جزیرې د جوړه کړې وې لنډغریزم اوج ته رسېدلی بسته بسته غرونه د څو لنډغرو په مړو باندې هغه کړل چې په یو 2 غزه قبر نه دی وروره 15 کیلومتره د شاوخوا ته صوفه جوړه کړې د افغانستان خلکو ډوډۍ نه درلوده تا په قبرونو میلیونونه ډالر ورکول پاتې شونې بیا د بي د مافي غول د دلته نظام ته پاتې دي دوی درته پاکوي چې نه د سړک جوړ ده نه د وروره پایې د برق جوړ دي نه موږ برق لرو نه د اوبو ډیم لرو د قندار کابل سړک د ننګرهار تورخم سړک سم د بادرنګو جوړې دي بیا وایي چې هلته ترقي وه چیرې وه ترقي خو څوک پلن منزله د په کابل هرات او مزار کې جوړ کړي زما خو د خټو کور لوټه که زما خو د جماعت او منبر شهید که زما خو د مدرسه ړنګه کړله زه خو د کلی باغ هر څه مې وچ سو ورسه زه د پرون بله ورځ تلم د لوګر اسارک د مهاجرینو هغه ورته وایي شهرک مهاجرین ورته وایي ته هلته لاړ شه هغه بلډوزرو باندې چې کورونه وران کړي تر اوسه پورې هماغسې وران پراته دي تا خو د خلکو کورونه ورانول اوس راځي اسلامي نظام پسې غږېږي نه چادرینو په سر کوم ملکه ده مازغه مه خرابوي په خدای په سړی هم درته په سر داسې خو نه ده بالکل جنرال صاحب غلامان دي کم بې انتفاقي او کم ظلم وحشت چې وې کوي رسوي او وطن کې وکړه اوس چې کم تښتېدلي متاسفانه چې یار محمد هم له لاسه ورکوي ښه انس صاحب مهرباني وکړه ډېر وخت دې تېر کړه مهرباني مایک د خلاص کړه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم سلام انس وروره چیرته کام کې ناسته رینجر کې ناسته یا انس عمری پارک کې ناسته جنرال صاحب د تاسو له برکت نه what is this څنګه ده بالکل صحیح ده بالکل اداره امور کې استو جنرال صاحب سوزلی راغله مونږ لیدلې قربان مسلم الله ما عزتمن لري تاسو سره الله دې تاسو ما عزتمن لري انا سوروره څه پیغام لري هغه خلک ته چې د اسلامي قوانینو په وړاندې درېدلي دي اسلامي نظام اسلامي قوانین هیڅ ورته د منلو نه دي دا ورته یو د وسپنې مارتول ښکاري او تر پرونه پورې هر څه د دوی په اصطلاح روا او نن چې طالب ورته وایي ټیکرای په سر کا حجاب وکړه لا دي چا خبره نو خو ځکه نور پوهېږي نو بس دوی په دوی باندې ټاکه رالوېدلې ده نو جنرال صاحب خبره خو داسې ده چې په اسلام کې هر حکم ته باید ارزش ورکو د ښځو د حجاب باره کې حتی په جنت کې الله تعالی وایي حور مقصورات فی الخیام یعنی حور دې په ټیکریو کې پټي چې هغه وروسته له حساب کتاب نه ده چې قیامت خلاص شي بیا به مسلمانان جنت ته ځي نو هلته هم حجاب په حورو باندې ده او دا په دنیا کې د نر او ښځو دپاره حجاب راغلی ده او دغه شل کلن نظام کې خدا خو د دیموکراسۍ نظام او بعضې ځوان نسل انس صاحب دلته ځینې خلک بیا غلط تصور اخلي دواړو وضاحت وکړه د نر او د ښځې دپاره د حجاب دا ووایه چې د نر دپاره او د ښځې دپاره د نر دپاره هم په لومړي قدم کې حجاب راغلی ده خو د ښځو دپاره د منګ او تاسو په مذهب کې علما چې سره قامایي چې د ښځو د مخونه هم پټي مخ دې هم پټي دا او لباس یې لوی یا د اقل لباس د ښځو دپاره د دې د هر عضو د بدن دو چنده راغلی چې د دې ځان هیڅ ښکاره نه سي دا د نر د ښځې دپاره حجاب ده او د ښځو دپاره حجاب د ښځو غږ دا هم په هغې کې راځي حجاب کې راځي او اوسنی نسل چې تا مخکې وویلې چې ضد کوي چې ورته وایي ټیکری په سر که دوی ماکس اچي او چې نورې خبرې دې هم مه کړلې دغه نوی نسل ده زمونږ او تاسو په بازار کې زوړ نسل نشته چې 40 کلنه یا 50 کلنې هغه زنانه دغه نسل چې په دا 16 کلو کې راغټ شوی د ما خپل هم پوهنتون ویلی
پوهنتون کې به ډېر جنجالونه و، هغه استادان د ثقافت اسلامي به یې خوله به یې صحیح نه سوه کورولی. څلور اته سمیستر هم صرف د مانځه په واجباتو مستحباتو کې تېر کړه، نور هېڅ موږ ته لا نغ لري. یعنې په هغه وخت کې تخریب د اسلام سوی ده، هره ثانیه په میلیونونو ثانیه پورې د اسلام تخریب. انس صاحب په هغه وخت کې پوهنتونونه د سیکولریزم او جمهوریت په وخت کې تېر 20 کاله پوهنتون مکتب کې کوم محدودیتونه فرض کړ؟ یو هلک بغیر پتلونه مکتب ته تللی سو؟ غیر له پتلونه کابل کې ما خپله پوهنتون ویلی ده، پتلون به را باندې اغوسته، په زوره به را باندې اغوسته. نیکټایي هم چې کله به د نیکټایي واغوستله په مضمون کې به د نمرې زیاتې وې. قید کالي و د موږ پتلونونه و او تر درېیم څلورم سمیستره ډېر فشار را باندې. بیا وروسته له هغه نه کله کله به ما کالي هم اغوستله، خو بیا هم نمرې به کمېدلې. او ګیره باندې څنګه اصلي یونیفورم ده، دا هغه یونیفورم دی چې باید مکتب ته تاسې راسئ. آفرین. نو ما به کله کله جنجال وسي د اسلام یونیفورم کوم یو داسې تاسې موږ ته دا پتلون راغوندئ، نو ډېر په جنجالو سره هم سره خلاص کړه. ښه. او اوس دغه قانون راغلی د ښځو دپاره حجاب، دوی باندې ولې دوی غوسه دي چې هغه وخت پتلون بربنډتوب لازمي و، نیکټایي لازمي وه، لونګۍ سره کله پوهنتون ته تللی؟ نه جان، لونګۍ سره خو جنرال صاحب چې پوهنتون ته به چې لاړ هغه هم په کابل کې. سړی انس وروره تا خو به تجربه کړې وي، نیکټایي سره به د یوه لونګۍ هم وهلې وه چې پرېښودلې د لونګۍ سره خو به چې پوهنتون ته لاړې له پوهنتون نه خلاص وې. خلاص برو بخیر. دومره زور یې کړی و، دا یو خو نظامي جګړه ده، یو فکري جګړه. د کفارو په افغانستان کې د دواړو ته زور ورکړی و. د کابل د پوهنتون بعضې پوښتنې رانه وکړئ، انشاءالله زه به جوابونه درکړم، یو څه به مې ذهن کې پاتې. د کابل پوهنتون په رابطه باندې خو زه په خپل هم څه نه وایم، ځکه هلته تللی یم 3-4 وارې د جمهوریت په دورې کې حالات مې په خپله لیدلي دي. نو انس صاحب که چېرته ښځې او سړي سره بیل سي بیا درس نسي ویلی که څنګه؟ دا خو د دوی خبره ده، موږ هم په ګډو صنفو کې درس ویلی، ذهنونه به هم ډېر ګډوډ کړل، ډېرې به بې حجابه جونیکیانې راتلې، هغه به هم د موږ په مخ کې کېنولې. په دې سره موږ کله هم دا خبره کړې چې دا ښځینه شاته کېنوئ، خو هېڅ د موږ دا خبرې به نه منله، اور به یې نه اخیسته، ما مخ ته به یې موږ ته کېنولې، په هر لباس کې به یې راتللې، هېڅ کوم مشکل نه وه. نو اوس که چېرته په حجاب کې راسي تعلیم نسي کولی؟ ولې نسي کولی؟ حجاب کې راسي تعلیم کولی سي. د کابل پوهنتون 2 شپه خلاص شوی ده، له سهاره تر غرمې نجونې هغه ته ځي پوهنتون ته. او افغانان انس وروره افغانان ډېر په تمه دي، هغوی وایي مکتبونو په رابطه څه وشو. زه خو څه جواب نه لرم. ته د جینکو د مکتبونو په راتلونکي کومه خوشبیني سته، خوشباوري سته افغانانو ته د جینکو په مخ مکتبونه خلاصېږي که نه؟ د نجونو مکتبونه خو جنرال صاحب خلاصېږي. دلته مشران وایي چې په د نجونو د مکتبونو له 1 نه تر 12 کار روان ده، او د دې دپاره تشکیل ته ضرورت ده چې بعضې استادان باید زیات سي او بودیجې ته ضرورت ده چې زر تر زره به خلاص سي. انس حقاني په خپل په پیغامو کې ویلي دي چې مکتبونه د نجونو دپاره به له 9 تر 12 انشاءالله خلاص سي. هغه د موږ او تاسې کلتور، اعلانات د اسلام د ارزښتونو مطابق به انشاءالله خلاصېږي، او دا خو به خامخا خلاصېږي انشاءالله. الله دې عزتمن لره. انس وروره که نور څه ویل لرې مهرباني وکړئ، بل چاته به وخت ورکړو. خیر اوسئ، مننه جنرال صاحب، الله لره. الله دې عزتمن لره. میوند وروره مهرباني وکړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. آواز مې درځي مبین صاحب؟ او بالکل راځي میوند وروره. تا ما پخوانی میوند د امریکا نه؟ هغه پیوند ما د امریکا نه. څنګه یې خدای دې راوړی؟ نه وایه چې موږ نه پېژندلم. ښه څنګه یې؟ ښه یې، په خیر یې، تکړه یې، طبیعت ښه دی؟ بیخي د الله فضل ده، الحمدلله. تاسو څنګه یاستئ؟ ولا ښه، شکر دی، احسان د رب العالمین دی. تاسو څنګه یاست؟ ولا ښه. ته څنګه جوړې؟ چېرته یې؟ امریکا کې که وطن ته راغلی؟ ولا وطن ته نه یم درغلی، یو څه مریض یم، اغزي مې لا درغلی دی، په کندهار کې دی، او زه ولا تر اوسه دلې یم، درځم د خیره سره انشاءالله. پر کاډ مو لرګی ایښي دي، نو خو دا زما ټول کوچنیان دلې پیدا سوي دي، نو اوس مو په دغه دغه کې چې هلته به موږ ته دغه اجازه څنګه راکړي چې موږ به هلته ګزاره څنګه وکړو؟
ګزاره زه درته کور نیسم که بېغمه ګزاره ده. نه دغه د زما کوچنیان چې د امریکایي دي نه د لې پیدا سوي دي نو هغه اوس ټوله ځوانان دي نو تقریبا زما تقریبا 15 کاله کېږي چې زه په امریکا کې یم. پښتو خو به زده یې که نه؟ پښتو زده ده د ټولو زموږ دغه نشته دا تکلیف نشته د ټولو پښتو زده ده. چې څه مشکل لري ما ته ووایه هېڅ مشکل نشته. مشکل دا دی چې امورې موږ خو د عمر دپاره درځو داسې نه درځو چې یوه میاشت ورې چېرې کو بېرته راځو زموږ ورې زموږ میوند وروره یوه پوښتنه درنه کومه دا مې حق ده لورګانې به لرې کور کې به زنانه لرې د حجاب په رابطه هغه خو همالته په امریکا کې پیدا سوي په افغانستان کې دغه قانون د خپلو بچیانو دپاره مناسب بولي خپل د لورګانو د انګورګانو د مېرمنو دپاره؟ ته په خدای باور وکړه په ما یې مه کوه زما دوې لوڼې دي یوه مې ښځه ده په والله العظیم په امریکا کې حجاب کوي په والله العظیم درته وایم الحمدلله وفای ده نو څوک چې مسلمان یې د حجاب مخ اړوانګ دا به یو ډېر لوی جرم وي حجاب څه به موږ څنګه مخ اړوو؟ زه خپل افغانانو خویندو ته وایم چې د سیکولرانو او ټامیانو د غرب د تالیسټو په تبلیغاتو مه غولېږئ. مایوان ورور چې څومره زه خبر یم دی په امریکا کې ډېر وخت تېر کړی ده زمونږ او ستاسو یو افغان ورور دی د لورګانې دا په امریکا کې پیدا شوي بچیان په امریکا کې پیدا شوي خو د ده له خولې واورېږي دی وایي د ما لورګانې د ما خویندې د ما ټول دا حجاب کوي حجاب یې خوښ ده او د همدې دپاره د افغانستان دغسې حجاب کوي یو خو بغورېږي زموږ ستاسې وطني هغه بخلي خو نو دلته نشته هغه حجاب کوي چې اماز یې سترګې راوتلي هغه رقم حجاب زما لوڼې زما خوندې زما مور دا ټوله د لیجې زما امګانې دا ټوله موږ چې په اشار کې اوسېږو لږ کسان داسې دي چې حجاب نه کوي اکثر خلک مو حجاب کوي انشاءالله تعالی د افغانستان د اسلامي امارت مبارکي و موږ به ټول جهان ته وایو موږ دومره په خوشحاله یو په والله موږ په خپلو کالو کې ولاکه ځایېږو چې موږ د مځکې پر مخ باندې الله تعالی موږ ته یو داسې خپل ملک راکړي چې په هغه کې اسلامي قانون الله برپایه کړي د مځکې پر مخ دا 50 ملک چې په هغه کې خو صرف نوم د اسلام دی نور یو کړنه ولاکه د اسلام مطابق ده نو موږ پر دې باندې ویاړو چې په افغانستان کې الله یو داسې نظام راوستي او دا نظام موت راغلی نه دی دا نظام په ککروي راغلی دی دا نظام د وینو په ویلو باندې راغلی دی نو موږ پر ټولو مسلمانانو چې څوک ځان ته مسلمان وایي هغه چې هم د حجاب مراعات وکړي هم چې دغه اسلامي قانون مراعات وکړي دا زموږ یو خواست دی و ټولو هغه انسانانو ته چې هغه ایمان پر الله او د الله پر رسول په ورځ د قیامت باندې لري. خان صاحب الله دې عزتمن لره دا د هېواد د هر کله راتلی شي هېڅ ستونزه هېڅ مشکل نشته تر اوسه پورې به انشاءالله خپل د افغانانو د مشکلاتو د حل لپاره کوشش بالکل زه انشاءالله زه درځم و کابل ته درځم ستا هغه کم چې اتا کم کار پر مخ باندې بیولی دی په هغه کار کې انشاءالله تعالی زه درځم کومک تر سره کوم انشاءالله تعالی چې زموږ په واسه موږ به د افغانستان څخه هیڅ مخ وانهړو چې په هر رقم موږ به د افغانستان چې خلکو په وینو سپورټ کې موږ به په پیسو سپورټ او موږ به په خبرو سپورټ او موږ به په حجاب سپورټ او مایوان صاحب محترم هغه افغانان چې دلته د اسلامي نظام له ویرې نه اروپا او امریکا ته څه پیغام ورته لري؟ دا بل نفر ګډ و هغه ته ګورته دا پیغام لرم چې د امریکا ژوند چې دی هغه صرف د جې د پاره دی هر څوک چې راځي و امریکا ته د جې د پاره چې راسي چې دلته کاروبار وکړي پیسې وګټي مګر د ژوند په خاطر باندې چې دی دلته خپل کوچنیان لویان کې دا به پر ډیرو لږو کسانو باندې د الله رحمت کیږي چې هغه په اسلامي معاشره کې د خپل کوچنیان راپورته کوي په سلو کې 80% هغه پر غلطه لار باندې ځي و ټول افغانانو ته دا خواست دی دا مې ورته خواست کوم چې امریکا ته راسي مګر د کار د پاره راسي د عمر د پاره مرزي امریکا صرف د کار د پاره راسي د زندګۍ د پاره امریکا د گزارې نه د څوک چې هغه په حجاب باندې باور لري او څوک چې هغه په اسلامي احکام باندې باور لري دغه خلکو څخه دا دغه کیږي خرابېږي موږ ډېر خلک ولیدل زما تقریبا دا بل مایوان صاحب پښتنه ده په امریکا اروپا نړۍ مونږ له افغانستان کې د ښځو حقوق غواړي په امریکا کې د ښځو حقوق شته په امریکا کې یو انجلۍ که کار ونه کړي
هغه کار رقم شاقه کار مجبوره ده، دا به له خپل میړه سره یو رقم پیسې کور ته راوړي. که ښځه کارونه کې میړه په کور کې پرېږدي. بالکل خدا د امریکا قانون دغه دی، دا کم چې د امریکا قانون دی هغه نر او ښځه باید دواړه کار وکړي. هغه د هغو کسانو د پاره دی چې هغه دلته داسې نه دی چې هره ښځه باید کار وکړي. اوس زه چې یم په دا 15 کاله باندې زه په امریکا کې زما ښځې یوه ورځ په والله خلاصویم که کار کړی دی، دا زما لور وت سوي چې په والله خلاصویم که یوه ورځ کار کړی دی، مړونه یې کار کوي. نو دا د هر چا خپل کار دی، که کار کوي ویې که نه کوي ضرورت نشته پر تا باندې د حکومت جبر نه اچي چې ته باید حتمي دا کار وکړې. امریکا کې ولس د امریکا ولس د امریکا قانون دا دی چې د خود ما درته وویل چې د امریکا قانون دا دی چې هم باید نر کار وکړي هم ښځه باید کار وکړي. که کار ونه کړي دی خپل ځان نسي سپورټولی، دی خپل هغه کم آمدن چې دی هغه نسي دغه کولی بریا کولی. ولې دلته د کور کریې چې یا د کور مصرفونه چې یا د کوچنیانو مصرفونه چې هغه ډېر زیات چې نو کم چې هغه په اسلامي طریقه باندې ژوند کوي هغه د مصارف ډېر کم کوي. په دې خاطر باندې چې یوازې هغه نر یې کار کوي یا زامن کار کوي، ښځمنې چې دی هغه په حجاب کې اوس دا زما دوې لورګانې چې په حجاب کې دلته دغه دی د کوچنیانو سکول دی، بیا میډل سکول ورته وایي، بیا های سکول ورته وایي. تر دا میډل سکول پورې په دغه کې په سکول کې سبق وایي او هغه پاتې سکولان چې هغه ټوله په کور کې په کمپیوټر کې باندې ویل هغه د ماهانه پیسې غواړي. زما د خپل لورګانې چې د په کور کې مې هغه های سکولونه په ویله په کور کې دننه خپل ډیګري واخیستلې، هغه د های سکول ډیګري دلته باید په امریکا کې په اروپا کې باید هر څوک چې په امریکا او په امریکا کې اوسېږي هغه باید ډیګري ولري. دا د دې ځای قانون دی. نو دا په دې باندې درته ویل چې د هر چا خپل کار دی، که کار کوي وې که په ښځه باندې او که نه کوي مې کوه، که په خپله ښځه باندې ایجاب کوي وې که زور دلته نشته چې تا نه ولې په خپله ښځې باندې ایجاب کړی دی یا تا ولې خپله ښځه مسجد ته بیا یا تا ولې خپله ښځه خدا دلته چې دغه موږ وایي کشکې په افغانستان کې دغسې ډیموکراسي راوستلی وای لکه په امریکا او په اروپا کې. په افغانستان کې خو د 20 کاله د خلکو په سرو کې میخونه وټکول، افغانستان خو د خاورو خاګا کوي. امریکا یې ډیوالي کړله 1 ټریلیون 2 ټریلیونه ډالر د دې امریکا او د اروپا څخه یوړله چې هغه انسانان اوس ټوله په فقر کې ګزاره کوي. په امریکا کې چې زه راغلی په دا 15 کاله دومره ګراني ولاکه راغلی ده لکه اوس یو ګیلن تیل دلته ګیلن دی په 6 ډالره باندې، یو ګیلن تیل دی پخوا په 1.5 په 2 ډالرو. د افغانستان هغه سکشویانو هغه سکولرانو امریکا مو په قرآن ډیوالي کړله او خپل ملک مو نه کوي جوړ. اوس په وچو ډوډۍ پورې خلک اریان دي. نو زه پر هغو ټولو باندې غږ کوم، د افغانستان پر مظلوم ملت باندې غږ کوم چې د افغانستان مظلوم ملت دا یو څو ورځې چې الله تعالی به چیرې کې بیا به داسې آینده ولرو، جنگ خوا دې شکر دی ختم سو، داسې آینده به ولرو چې حتی د افغانستان به په نړۍ کې لکه یو ستوري داسې ځلیږي، نه به بیا فقر نه به بیا غم پر دنیا به هیڅ شی نه وي. دا یو څو ورځې چې 20 کاله مو د هغه بمو د هغه دغه سره جنګو د هغه چاپو سره ووال، دا یو کال یا 6 میاشتې یا دغه لږ وخت نور پاته دی. پر دغه باندې تحمل وکړي ان شاء الله تعالی افغانستان وښې لارې ته روان دي. افغانستان د اصلي بچانو لاس ته ورغلی. په والله چې دا خلک یې سم نه کړي چې بیا مې توبه مې ده چې د اسمانه ملک راته کې په والله عظیم که بیا دا ملک سم کړي. الله دې عزتمن لره میوند صاحب، یوه نړۍ مننه، الله دې قدر وکړه. خیر اوسه بیا ان شاء الله تعالی دغه دی چې د کابل ته درسم وینم ان شاء الله حتما. الله مو عزتمن لره په ټولو یارانو دوستانو افغانانو باندې زموږ تاوده سلامونه لمینه اجي خان جمعه وخت پښتنه کې نو بیا زو اجي خان صاحب یو ځای درس. الله دې عزتمن لره، خدای مو راوړي. خیر اوسه دا پامان افغانانو ورونو موږ خپل لایف پرونه پای ته رسو. الله مو عزتمن سرلوړي او بریالي لره چې موږ سره مو د لایف په نشر کې مرسته وکړه. زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. ټولو افغانانو نه هیله مو دا ده له خپلو خویندو نه له خپلو لورګانو نه له خپلو ټولو په عموم کې افغانانو نه دا ده چې اسلامي قوانین دا د ځان دپاره حجت وګڼئ. دا د فشار اله نه ده، دا زور نه ده، دا کوم د امر بالمعروف امر له ځان نه ده جوړ کړی. دا اسلامي نظام طالبان له خپلې خېټې درته نه دي لګیا. ما ګیره پریښې ده، کوم عیب کوم نقصان مې کړی ده، ځکه دا نن د شیشې په مخ باندې دا اوس لږ لاړ سم او ګیره او برېت لرې کم، دغلته به ټول افغانان په ما باندې تو لعنت وایي.
نو ولې مونږ د اسلامي نظام د اسلامي قوانینو خلاف ودرېږو؟ خویندې زمونږ په حجاب کې مستورې ښه ښکاري. زه خپل د ځان دپاره اسلامي نظام خوښوم. په کور کې حجاب ده، برقه ده، لوڅ مخ د مونږ زنانه له کور نه راوځي. هر چېرته چې زو زمونږ ودونه نر او ښځه ګډ نه دي، د همدې په خاطر چې سطر مراعات شي. سړي بیل وي، ښځې بیلې وي. په جنازو کې سړي او ښځې نه سره یو ځای کېږي. د ښځو او د نرانو جنازې مو فرق لري. ټول ژوند دلته د مونږ همدغسې تېرېږي. او دا لار دا طالبانو نه درته ښودلې. دا چې طالب درته وایي مونځ اودس کوه، د الله پاک امر ده. دا چې طالب درته وایي خویندو ته حجاب وکړه، د الله پاک امر درته بیانوي. دا چې تا ته نه وایي چې ته نیکټایي مه اچوه، لونګۍ مه په سر کوه، پتلون مه اچوه، لونګۍ په سر که، دا یو څه وخت صبر وکړه، دا به هم درته وایي. نیکټایي سره دې نه منو. ضرورت د نیکټایي څه ده؟ نیکټایي کوم تمدن او پیشرفت ده. کیف ماجر صاحب، سلامینه ماجر صاحب. ماجر صاحب د مونږ غږ کاورې، مایک د خلاص کا، مایک د خلاص کا ماجر صاحب. انټرنیټ د مکمل پاکستاني ده. بخیر، خیرات د قراری ده. ابخوا به ته مثال ورکوو، نت داسې کمزوری ده لکه د اشرف غني ایمان اوس په پسې څه وایو. والا همدغسې ده. ماجر صاحب مونږ د خلکو سره پیغام اړولی یو. تاسو ورته وایي ټیکري په سر کوي، دوی ماکس اچوي. دوی ته وایي ماکس واچوه، دوی ټیکري په سر کوي. حیران پاتې یو. ذاتي اوس مونږ سره لانجې شروع کړي دي. ماجر صاحب اورې؟ اورې جنرال صاحب؟ اورم مهرباني. ماجر صاحب ولس شاید د انټرنیټ د کار نه کوي. دا مخلوق ټول شایدان دي. دغه د لاړ داس. نو ماجر صاحب هم کوشش کوي چې په لایو خپرونه کې خپل د وزارت لخوا نه خپل دریځ وړاندې کړي، تاسو سره شریک کړي. خو متاسفانه انټرنیټ کمزوری ده. کوشش کوو یو دوه دقیقې نور انتظار ورته کوو، که چېرته راغی انشاءالله یو څه پوښتنې ترې لرو د افغانانو په رابطه باندې. نو اصلا دغه نظام چې دلته راغلی ده په هیواد حاکم ده. د په تیرو 20 کلونو کې خپل هغه غازیانو اتلانو ته چې وجود پورې بارود تړل ژمنې ورسره کړي دي. یو له ژمنو نه اسلامي نظام. اسلامي نظام دې ته نه وایي چې د تا هر څه خوښ یې هغه کوه. ماجر صاحب بیا راغی. سلام علیکم ماجر صاحب. عاقب صاحب اورې؟ د امر بالمعروف د وزارت د رسنیو د مرکز رئیس او ویان عاقب ماجر صاحب ده. ماجر صاحب مایک مو خلاص کړئ. مایک مو عاقب صاحب د ما غږ اورې؟ خو کاش کې ته هم دلته پاتې سوی کوم ځای کې چې ما او تا سره ولیدل. وای تا आवाज خو راځي، تا आवाज راځي چې ما आवाज باندې نه درځي. او د تام راځي. اوس مهرباني وکړه. اوس د غږ شته؟ نو ماشاءالله له وخت سره مناسبه موضوع مو انتخاب کړې ده چې بیخي ورته همدې وخت کې اړتیا وه. باید چې خلکو ته وضاحت ورکړل شي. مهرباني. عاقب صاحب تاسو خبرې جریان پیدا کې باید. ښه عاقب صاحب الله سوارکه. افغانانو ورونو خویندو،
اسلامي نظام د همدې په خاطر باندې وي چې د اسلام قوانین تاته وښیي. مونږ تیر 20 کلونه په داسې حالت کې تیر که چې عالم حق نسو ویلی، جماعت مدرسه هدف و، منبر او عالم هدف و، روزانه د علماو د طالبانو وینې بهېدلې. نن چې نظام راغلی دا نظام د دې په خاطر نه ده راغلی چې ته څه کوې هغه کوه، د تا څه خوښه وي. اسلام دین ده، اسلام زمونږ د جامعه، مونږ ټول مسلمانان یو، دلته د اسلامي نظام ضرورت ده. امریکا د دلته د ښځو حقوق نه غواړي، امریکا د په امریکا کې ښځو ته حقوق ورکړي، اروپا د په اروپا کې ښځو ته حقوق ورکړي. او افغانو په نامه د تخلص صافی ده، مخکې نظم له کاناډا نه راغلی و، دلته د ورور واده و، د الله په ذات قسم واخیسته چې ما هلته یو کاناډایي نجلۍ ته وویلې، وایي ما کور سره خبرې کولې، وایي ته راتل ته چا سره غږېږې؟ ما ورته له مېرمن سره مې غږېږم. له مېرمن دې چېرته ده؟ ما ورته له افغانستان کې ده. وایي ما ته ویلې چې څه کار کوي؟ وایي ما ورته ویلې کار نه کوي. ویل څنګه کار نه کوي؟ وایي ما ورته ویل نه کوي. وایي کار نه کوي او ته ورسره ګډ ژوند کوي؟ وایي ما ورته ویل ولې دې کې نو څه د عیب خبره ده؟ وایي ویلې چې زه کار ونه کړم، یوه شپه مې مېړه په کور کې نه پرېږدي، یوه شپه راسه. وایي دا حقیقت ده، بار بار تعجب یې کوه. وایي چې کله مې ورته ویل دا حقیقت ده، تنه زه نه ټول مسلمانان همدغسې دي چې هغوی باید د کور نفقه ښځه د خپل ماشوم تربیه سالمه وکړي، د کور سرپرست د مونږ د کور باچا چې ده هغه مېرمن ده، مونږ یې ګټو هغوی یې مصرفوي. هره ورځ چې له کوره وځو د ښځې لخوا دغسې پرشه راکول کېږي، دا شی نسته، دا شی نسته، مونږ مجبور یو چې ورته رایوړو، تنده یې هم نسو تروشولی. دا د اسلام دین ده. دا نه ده چې ښځې ته وایي ورسه ته کار وکړه زه دلته ډډه درته وهمه. وا دې اورېدله که هغه نه دي، هغه منظور هی او منظور هو. نور مو په الله سپارم، خدای په امان.